بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة المائدة يوصل دري نمبر آيات بني خبر ختم شيوة. الله رب العزت د مشرکانو پاگا خود ساخت دین بانده ردو کو چی دا کم ساروی چی ذکر شوی دی دا دوی دا زان نا حرام کردی دی اللہ ندی حرام کردی. مشکل دوی کی داده که دعوتو لورکی دا وحی تربتا نو دوی دا پلار نکلار نپری دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول، أو كل جوال شدوي ترى شيء غسطة تنازل كريد الله ورسولتا، قالوا ويدوي حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، كافي ده من لره غلر چه من دلی دي من باغي بلاران خبل، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا، آيا گر كو بلاران ده دوی چه نپوی دل پسشي ولا يهتدون ونلار من دون كيو. مانا چی بیا بیم تابی دہری کوئی جاہلانو جاؤم دا قلی چاہو بیا بیم تابی دہری کوئی. اب دیسی آیت مخ کی سورہ بقرہ کی تیر شوید نو سالاوی چی کلتا سو دعوتو کو کافرانو تم خبر بیان کڑا منی کن منی ستا سو دا کسی رکار نشتی اخپل زان غمو کئی ستا کار سرب سو دعوت کولو امر بالمعروف نهی عن منکر چی تاوکو بستا زیمہ فارغ شوا. یا ایوها الذین آمنوا ایمان والو علیکم انفسکم، لازم دا پتاسو دا زانونو استاسو، مانا لازم دا پتاسو بچ کول دا زانونو تاسو، یا سوچ کول پا بار دا زانونو استاسو کی غم دا چاو کئی دا خپل زان غمو کئی. لا يضركم من ضل اذا اهتديتم، زرر ندر کئی تاسو تاغ سوک چی گمراشی کل چی هدایت مندو تاسو، یا زرر دی در نکی تاسو تاغ کسان چی گمراشی کل چی هدایت مندو تاسو. دا خپل زان غم کوئی ادی دا مطلب ندی چی بل تا دعوت پری دی. دا قرآن آیتونا او حدیثونا دا چی سڑے را جمع کی نو دا دین یو مسئل روزی، نو دا قرآن باقی زینو کی چی کم آیتونا دا دعوت بارکی را گلی اگر اوالی او دار اوالی، نو دا دین دا مسئل رووتا چی تبا امر بالمعروف و نهی عن المنکر کے خلکو تبا دا خکاروی دا بدن بیمنا کے چی کل تا دا کارو کو نو اس دا دین بعد خپل غم کوا کوئی نمانلا دانے چی تبس بیدک سوچ کی پرو دی چیر اولی ہو نمانلا وی نمانلا دا داگی کار دی زمان کار سری بین اول دی. الاللہ مرجعکم جمیعا، خاص اللہ تا واپس کی دل دیستا سو دا طولو دائی پا دیوی چی دا طولو واپس کی دل اللہ تری استامو دا غم، نو تا تا بستا دا دعوت اجر ملائیوی او غنه بالله تپوس کی چی عمل دی بکڑے دیو کنه. فینبئکم بما کنتم تعملون، نو خبر بدر کی تاسو تپا غاملونو چی تاسو کول. اس دا آخرت خبر دی اللہ مرجعکم اللہ تا واپس کی دل دیستاسو، نو اللہ تا واپس کی دل دا کل پا دی معنی سرمی چی مرگ راشی او کل دیسی چی قیامت کی با اللہ تا واپس کی. نوسی او مسئلہ بیانی چی اگر دا مرگ سر تعلق ساتھی، اگر مسئلہ دا
دي كده مالون وحفاظت تيد مؤمنان چه کل تاسو ده سفر پا حالت کی خلاصه داده کل تاسو ده سفر پا حالت کی او بعض مفسرین وی بعض وی قرآن کریم که ده طولو نگران آیت مشکل آیت اگه داده او بعض ده سورة النور اگه اولنی و سو آیتو نجی کرکی و خلاصه ردی داده پاسان طریقه سرا چه کل تاسو ده سفر پا حالت کی اللہ وی او مرگ ده بانی راگه او تاسو سر سمال و سامان دی نو ده مسلمانانو نا یا ده کافرانو نا دو رشتینی کسان پا دی باندی گواک چیز ما سر ده ده سامان دی دوی بی گواک کچر تا اروس تا بیا ده وارسانو شک شی چی یا رکی دیشی دوی خیانت کردی او اغا مڑی با نور سم پر خودی دوی بس پت کردی نو ده دو برا ولگی ده مازیگر ده منظر بعد با قسم اخری چه منگ رشتینی و منگ دروغ نوائی خو کد آگوی بیان پا دوی شکو او صدیس دلائل ملاو شو چیره دا کسان دروغ جندی نو بیا با آگوی قسم اخری دا مڑی پا خپلوانو که بدو کسان رایشی او آگوی با قسم اخری پا دی خبر باندی چه دوی دا دوی نمنگ زیاد حق داریو با قسم او دوی رشتینی ندی دلت دا مسئله بیانی دا خلاصه شو او دا دی شان نزولم علما بیانی او واقعات بودیل ابن ورقا دا بودیل ابن ورقا قصه دلتا بیانی اگه دا چی پا سفر بانده وطه و دا مسلمانو دا دو کسانو سره تمیم الداری او عدی ابن بددا او دا دوانا پا غتیم مشرکان ورست خود تمیم الداری مسلمان شوی دا خود پا غتیم مشرکان پا سفر چی کد روانو ندی مسلمان تا مرگ را نیجدی شده محسوس کرد نو ده او خط ولی کو او پا خط کی سا خبری مولی کری یو پاکی دولی کری چی ما سر او جام پروت تیلی سامان کی او غد سپینو زرو دی او ده کاغذی دی کسان لور کو چی ده بزمانگا خفلوان تا ورسی وسیعت و تو کاغوی سید وارسانو چی را خطو کتونو پا سامان کی جام نو اجام تی دوی ویست ویده تاسو پتکره ده اگوی انکارو کو نو رسول صلی اللہ اگوی لقسم ورکو ده دین بعد بیا پا مکه که ویده اگا جام ملاو شهو اگوی غست والت خرس کرو نو تمیم الداری خو بیا مسلمان شهو اگا مسلمان شهو ده اگا جام نیمی پیسی چی ده اگا وارسانو تا ورکده خوچی کل پا دوی بان اعتراضو شو چی دوی در اوجندی نو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده بودیل ابن ورقا بعضو خفلوانو تویلو وی تاسو قسم اخرائی دلتا دقا مسئلہ بیانی یا ایوها الذین آمنوا ایمان ولو شهادت بینکم گوائی پا منستاسو کی اذا حضر احدکم الموت کلچ نیجدی راشیو تنستاسو تمرک حین الوصیہ پا وقت وصیت کولو کی اثنان ذوا عدل منکم دو کسان عادلان دستاسنا او آخران من غیرکم یا نور دو دی غیر ستاسنا کافران دی ان انتم ضربتم فی الارض کتاسو سفر کوی بزمک کی فأصابتكم مصيبة الموت نورسي تاسو تا مصيبة دا مرق مرق تا لا مصيبة ولده دا لوي مصيبة تحبسونهما من بعد الصلاة رئيسار بكي تاسو دا غدوانو لرا ورستو دا منزنا روايتوني كوسر مازيگر منزر آغره فيقسمان بالله نو قسم بوکی دوان پا اللہ اینی رتبتم لا نشتری بی ثمنا کشک وی تاسو وی بدوی ناخلو منگ پا دی سر مال ولو کان دا قربا اگر کئی دا خبلوان دا چا دا پار جا قسم خوری منگ پا دی سر مالنا دوی بدا قسم کیوه چی منگا دیکی دروغ نوائیو دنیا دا پارا نیو لیگیا
ولا نكتم الشهادة أو نبتو من قويد الله ولا نكتم شهادة الله أن نبتو من قويد الله الله تخبط ذلك إنا إذا لمن الآثمين يقينا من ببدغ وخام خادقنا أنقارنا فإن عثر على أنهما استحقا إثما بس كيتلاو شوا فديت يقينا دادوان مستحق شوي دي دقنا سنگا دا يعني بدروغ قسم قرالي خيانتي كرالي فآخران يقومان مقامهما نور دوكسان بودريجي فزيد ديدوانو من الذين استحق عليهم الأوليان داغ كسانونا چي ثابت شوه دي حق دا غوي دا پارا چي نجدي ديدوان مريتا فَيُقْسِمَانِ بِاللَّهِ نُقَسَمُنَ بَوْكِ دْوَانَ بَاللَّهِ لَشَهَادَتُنَا أَحَقُّ مِنْ شَهَادَتِهِمَا چه خام خاز من گوائی دیر رشتین دا دا گوائی دا غا مخکینو دواننا وَمَعْتَدَيْنَا أَوْ زِيَاتَيْنَ دَيْكَرَي مَنْ إِنَّا إِذَا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ يَقِينًا مَنْ بَا فَدَغَ وَخْدَ زَالِمَانُ نَيُو کہ تفصیل سڑے دے آئیت شروع کی نو بدی کی پورا گینٹی نمزیت واقع لگی چی مسائل تیرو باس حل کی ایزا کمائے بعض مفسرین ہوئی چی دا مشکل آیت تے با قرآن کی دے حل کوئے خو یو دا حل کوئے طریقے دا گا دا کم جماعت آستوئے مختصر اوزا کزے دے ملگرو تاویم کہ دل تتا سپو حنشوی نو بزی کی نپوئے گئی دا موقع دا وقت دا هر سا غنیمتو گنی بیادی اس پتن لگی جداو بیرازیو کنا ذالک ادنا ان یعتو بالشهادت علی وجهها دا کادر نیجدی دا دیتا چرا تک با کیدوی پا گواہی پا طریق داغی او یخافو ان ترد ایمان بعد ایمانهم یا بیریگی چی واپس بشی قسمون ددوی رستو دا قسمون ددوینا فائده دی داد دا چی دو کسان قسمو خوری وارسان یعنی باغوی شکیان چی او دعوو کی بیا با وارسانو کی دو رازی قسمون بخوری فائده دی دادا چی گوائی با چی سوک ورکی دروغ بناوی زکی چاو با دسن ایریگی چی بیا پی قسم دی خپلوانو کی خوری بلدا چی یری کی بددین چی دا سینا دا سینا چی دا قسمون زمان واپس چی عورت چی او دا اللہ نبا یری واتقو اللہ واسمعو واتقو اللہ واسمعو او ویری گئی دا اللہ نا واوری ویری گئی دا اللہ نا واور خبر داگا اسی پا دی کارنے کی جی پا خلبانی وزر اللہ نے ایرے واللہ لا یهدی القوم الفاسقین او اللہ ہدایتنا کی قومنا فرمانو تا مخیوی واورا نبیوی کا ناوری نو ہدایت تتم نمیلائی آئیو ورشتی لوے چی آلتا با پتہ لگی دا حرس زکر چی دلتے ہوئے دا قسمونو مسئلہ دا دا مال مسئلہ دا کسوک رشتیاوی کسوک دروغوی خوی عرز را رواند بلکہ تاسو زن کی تقوی را وستا و خبر مومن لے نومی عرز را رواند اللہ بدل آجر درکی یوم یجمع اللہ الرسل حق عرز چرا جمع بکی اللہ پیغمبران فیقول ماذا اجبتم نوبوی سقب الوالی شوی استاسو یعنی سمر خبر او سنگ خبر او پس طریقہ دوی من لید امتون استاسو دعوت قبول کرده او کنا لکه قرآن کی اللہ سورة العراف کی برایشی فلنسألن الذین ارسل الیهم ولنسألن المرسلین چاہتا چلے گلے شیوی دا پیغمبران دا اگوی نبم تبوس کی گی او پیغمبران نبم تبوس کی بل جی کہ اللہ فوربک لنسألنهم اجمعین
ټول نو تپوس کی الله په قسم خوړلې دا تپوس زمانم دی او ستانم دی او د پیغمبرانو نم دی او قمقل دی هغه انسان چې ته خپتی چې سوال را روان دی او د سوال له جواب نشي تیارول او وخت جواب د تیارول وشتي وس او د جواب تیارې په دې نه کیږي چې ته دنیا ډېره کی یا غفلت کې پریوزې جواب تیارې په دینداری سره کی په تقوا سره د الله دپاره په سخته تیرولو کې سره په دې سره جواب تیارېږي دغه ورځې د سوال نو پیغمبران نه به الله تپوس کوي چې ها څنګه خبره یې دله منلې وه که نه و منلې او ستاسو د مرګ نه به دې سیچل کړی تاسو چې مړه شوئ د دوی څه حال و قالوا ويباغوا لا علم لنا عيسى لم نشتي منتا هذا دي اوس موږ ته پته نشي چې مرګ نه بعد دوی څه کړو او دا رد دی په هغه خلکو باندې کوم چې وی پیغمبران په قبرونو کې د خپلو امتونو نه خبرېږي انك انت علام الغيوب یقینا ته ښه پوه یې په پټو خبرو تا ته پته لري الله چې دې خلکو څه کړي دي او څه نه دي کړي اوس خبره د عیسی علیه السلام راوړي هغه هم په دې پیغمبرانو کې دی تپوس به دې کیږي که نه نو ځکه د هغه خبره په کې راوړه بله دا چې نږدې ځي کې د اهل کتابو سره خبر روانه وه نو ځکه د نصارو خبر روانه شوه او په دې صورت کې په ډېرو ځایونو کې په نصارو باندې رد شوی دی ځکه چې هغوی عیسی علیه السلام او مریم د دواړو ته هغوی اهل هو ویلي دي نو دی آخره کې د صورت په آخره کې هم دوی ته بیا خبر راته وایي اذ قال الله یا عیسی ابن مریم کله چې به وایي الله ای عیسی زوی د مریم اذکر نعمتی علیک وعلى والدتک را یاد که نعمتونه زما په تا باندې او په مور ستا باندې په مور ولم الله نعمتونه کړي دي او په دې زوی ولم الله نعمتونه کړي دي او دیسی آیت مخی سورت العمران کی تیر شوید اذ ایدتک بروح القدس پاگا وقت چی مضبوط کڑی مات پا روح پاک سر جبریل علیہ السلام سر تکلم الناس فی المهد و کهلا خبری دی کولی دا خلکو سر دا مور پا غیگا کیاو پا پوخ عمر کی ادیب مخی تفصیل تیر شوید ہے چی پوخ عمر نسم مراد وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل أو كلش تعليم درك وما تات دا كتاب ودا سنة ودا توراة ودا إنجيل وشغ معجزيدي وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني أو كلش جور ولتا دا خطين فشان دا شكل دا مرغي بحكم زمان فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني بس بكيب وكتا باغيكين شوب مرغي بحكم زما وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني أو روغوبة لنو برقي مرزوالا بحكم زما وإذ تخرج الموتى بإذني او کله چې راویستل به تا مړي د ځمکې نه په حکم زما واذ کففت بني اسرائیل عنک او کله چې بند کړل ما بني اسرائیل ستانه څنګه ستانه ستا د قتل اذ جئتهم بالبينات کله چې راوړل تا هغوی ته ښکاره معجزات فقال الذين كفروا منهم نؤوي كافران داغينا إن هذا إلا سحر مبين ندي دا مگر جادو دي اخكارا دي معجزو تم جادوي أو عيسى عليه السلام تم جادوي يرى ديم جادو گرده أو دا سج رولي دام جادو دا دا باطل پرستو طريقة دا چه حق پا ديسي نوم بدنامي چه دا خلقو تي کرکوشی او خلق تزان و ساتی او دا دی اکثر و خبر و تفصیل مخی شوی دی و اذ اوحیت الی الحواریین او کلچ وحی اکرما حواریین تا
حواريين يعني مخلص ملغري ده عيسى عليه السلام سره الله ما تو وحي كره هو تو وحي نه دي شي معنى چې هغه په زړونو کې مې دا خبره واچو الهام دي تو ان امنوا بي وبرسولي چې ایمان راوړي په ما او پر رسول زما قالوا يا غوي امنا ايمان راوړي دې من واشهد باننا مسلمون او گواش چی یقینا من منون کیو اذ قال الحواریون کل چوی حواریین یا عیسى ابن مریم اے عیسى زوید مریم هل يستطيع ربك اي طاقت لري ربستا أن ينزل علينا مائدة من السماء تنازل كي بمنغ باندي دك دسترخان داسمان خا ندلت وشو إشكال زرت رازي تي حواريين كو ملغرو توي مخلص ملغرو توي نو مخلص ملګری دي شي ویلې شي چې اي ستارب طاقت لري چې دي کارو کی ها مليږي جواب هغه داري چې دوی دا خبره کړې ده هل په معنا آیا اي ستارب دي کار کولې شي خو دوی جاهلونو داګه دلا سمازورو دا خبره د جهل دلا سکړي بعض علما وی چې دا هل په معنی د قد سره په عربی کې استعمالیږي قد یقینا او دا په عربی ژبه کې ډېر استعمالیږي نو دې معنی دا ده هل یستطیع ربک یقینا طاقت لري رب ستا چې نازله کی یا نازل کی او دسترخان په موږ باندې د اسمان نو هغوی تپوس نه دی کړی هغوی سوي چې الله یې کولی شي نو چې کولی شي نو یو دسترخان دی په موږ راولیږي که بعض علماوی ویدلتا مطلب داده چه آیا استا رب دا خبر اومنی یستطیع دا طاعت نده یعنی استا رب زمان دا خبر اومنی چرا دسترخان راولی دا دوی غختل و بدی که بیا اگدی یعنی اسرائیلی روایتو لشی چلار شی اگدی قسی دی بگی چه دا دوی کل غختل و سنگ غختل و خدا که تفصیل مقام نشتی خلاصه دا سمره چې الله بیان کړی ده هغه ده چې دوی مطالبه د څه وکړه د دسترخان قال اتقوا الله ان کنتم مؤمنین عیسى علیه السلام ویریږئ د الله نه که تاسو مؤمنان یی قالوا یا غوی نرید ان ناکل منها غواړو موږ چې خوراک وکړو د هغې نه وتطمئن قلوبنا او مضبوط شي زړونه زمن ایمان به زمونږ څه شي ښه ډېر شي ونعلم ان قد صدقتنا او پوه به شو موږ چې یقینا رښتیا ویلي دي تا موږ ته ونكون عليها من الشاهدين او شو موږ په هغې باندې د ګواهي کوونکو نه یعنی گواہی بکو چی آو یقینا دیسی یو نخا اگر اخکار شوید دا اللہ دا طرفنا او تا اوز دلتا بل سوال لازی چی اندل چی ونا علم ان قد صدقتنا پو بشو منگ چی یقینا تا رشتیا ہوئی ری ولی مخی نمان اللہ چی دا رشتیا ہوئی ہاں ایمان کی بزیاتے ہوش نو چی ایمان کی زیاتے ہوش ہو نو پا دی خبر اکی بم زیادتی ہوشی دا اگر پا دی تصدیق کی تاکی جدا دی ایمان سر تعلق ساتھی دا مطلب جا انی عیسیٰ علیہ السلام تا پتاوی لگی دا چی دی وزغاری قال عیسیٰ بن مریم او عیسیٰ زوی دا مریم اللہم ربنا اے اللہ رب زمن انزل علینا مائدتا من السما نازل کا پا منگ باندی دسترخان دا اسمان فقفل نشو نازل ولا چا ته وي الله ته وي حالانکه داغه انسان دي چې بغیر د پلار نه الله پیدا کړی دومره خاص
او دیم دا کار نشی کول او زمنگا علاقو کے و ملکونی کے بھئی سڑی چی دا قبر بے پتہ نلگی تاریخ بے پتہ نلگی او خلق بہت پراتی سکتی سگواری سکتی سگواری جیوی دے دے رسید لے کہ ہر سمر او رسی پیغمبران نمک رسیدی شی او بے دا اول العظم کی دے او دا اللہ نگوار خفل دا طاقتی نشتی تكون لنا عيدا شبا زمن دبار اختر لأولنا وآخرنا دا ولنو زمن او دا ورستنو زمن زمن دبار بدا سو رزبو گرزي دا اختر ورزبو گرزي دا خوشحالي ورزبو گرزي نو دقا بزمن دا اختر ورزي من بتعظيم كو سفيان الثوري رحمه الله وي وي مطلب دا چه يوما نصلي فيه دا بديس ورشي لك دا اختر سنك دا اختر منزي من بمنزوم كو او موږ به چې دی نو شکریه ادا کوو د اولنو اخرنو دپاره به دسې شي د هر امت دپاره یو ورځ که نه د خوشحالۍ نو دا به زموږ د څه شي خوشحالۍ ورځ شي چې یاره دومره ګټه نښه الله په دې ورځ راښکاره کړې یو مولوي صاحب د رسول صلی الله علیه وسلم د پیدایش په ورځ دا خوشحالۍ ثابتوله و عیسی علیه السلام ویلي نو چې موږ به د دې ورځې نه څه وګرځو اختر جو یہ دا خوشحالی وا اختری کو منگ بنی دا خوشحالی دا منگ اختر کو نو خبر دا کم زید او دے وہ اس نو تا دا عیسیٰ علیہ السلام پا مرتبہ کی عیسیٰ علیہ السلام سوک دے پیغمبر دے مولی سے بوئی منگ ہم اختر کو زکر جو خوشحالی وا نو تا دا اگر پا مرتبہ کی بلدہ شریعت تا پو خانو دا خو زمانگ دا پار علی شریعت تے چی زمانگ دا شریعت خلاف نئی او زمانگ شریعت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سپاوی لی جمانگ سر دو اختری دی دین اللہ بل نشتی لوی اختر دا اوڑی کی اختر نو دا پکی دا دا کم زینا راوست نوی بازو خلکو دی عقل تاو دی علم تاو حیران شی چی وزان او عیسیٰ علیہ السلام یو شانکی برابری وی آگا نو بیلی نو تا دا آگا پشانیس او پیغمبرو ورزقنا او رزق راکا منتا و انتا خیر الرازقین او تا غور رزق ورکون کیا او تا غور دا رزق ورکون کنا قال الله انی منزل ما علیکم او یا اللہ یقینا زا نازل ان کے ددیم پتاسو هات طریقه دا اللہ دادا چی کلم سوک یو نخا یو معجزه دا غی مطالبو کی او اللہ رولی گی کبیاتی چا انکارو کنو سم دس بلی طولو عذاب رازی بی در اللہ طریقه دا نزکو تلت دا خبر بیان کرن فمن یکفر بعد منکم نو چا چی کفرو کورستو دا دین استاسونا فإنی اعذبو عذابا نو یقیناً زب عذاب ورکوم آگتا دیس عذاب لا اعذبو احدا من العالمین چی عذاب بنا ورکوم دیس عذاب ایچاتا دا مخلوقاتنا ولی دوم رسخت عذاب نخی ولی دا بلده چی مطالبم دوی کرده و بیت انکار کئی وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَوْ كَلَّمَهُ اللَّهُ يَا عِيسَى زُوِيدَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ أَيَتَاوِيلِ دِي خَلْقُتَا اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ چِوَنِي سَيْمَا وَمُورْ زَمَا دُو حَقْ دَارْ دَ بَنْدَگَيْ سِوَا دَلَّانَا دا با پا قیامت کی دیسی کی اللہ بوئی ہاں عیسیٰ علیہ السلام تاویلو چی زمان و زمان دا مور بندگی کوئی نو اللہ تا خوبت رچی دن دیویلی خدا دا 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 مشرکانو دا زلیل کولو دا پارک یو او بلچی حجت پی قائم شی مخی منگ سرائیتون تیر شو کنم سورت آل عمران کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دیویلو وی دا خو منگ تا عیسیٰ وی چی زمان بندگی کوئی
بعيسى عليه السلام نزك الله التبرت كده ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم غايتنك ندلت وسلا خي شرمي ندل سؤال بدي عيسى عليه السلام نوك قال وبويا سبحانك فاكت فاكت الدين تزاو زمان مرد تاسر شريك شو ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق ندي جائز ما لرا چئوه مزاها غوينا چني زما ده پار لائقا الله دي ما دينا ساتي چيزا دي سويناو كم چاغني مناسبة إن كنت قلت فقد علمت كچر ما داويلين يقينا پوهيت باغي تعلم ما في نفسي ويجي تباغ سجي زما فنفسك دي ولا أعلم ما في نفسك أو نبو يقم زباغ سجي فنفسك دي إنك أنت علام الغيوب يقينا تخبو أي ببطو خبرو تاتا بطريال ما ندي ويلي أو كما ويلي نتتي تتي خبري ما قلت لهم ندوي لما دويت إلا ما أمرتني به مگر آغا خبرت حكم كريتا ما تباغي سرا أن اعبد الله ربي وربكم دا چه بندگي كوي دا الله چه رب زما دي أو رب استاسو دي ما خدوية تردوي لي وكنت عليهم شهيدا او ومز بدوی باندی گوا ما دمت فیم ترسو چی ومپدوی کی زبی گواو مالی دو فلما توفیتنی نوار کل چی پورا واغستمتا یا نوار کل چی من کرمتا دوانا خبری سید کل چی تازه اسمان تا اوچت کرم یا کل چی اسمان نرا کشو او بیا مرشو داگینا بعد کنت انت الرقیب علیهم نو خاست ساتون کیوی پا دوی باندی و انت علا کل شیئ شهید او تپا هر شی باندی پوها یا او تپا هر شی باندی گوائی تا تپا دریال تا دوی اعمال لیدو زغت اللہ جو قلت يا الله توجد كرم نو دليل لئي چه پیغمبرانو سر علم الغيب نشتی او دا خبر برسول صلی اللہ علیہ وسلم تم کی چه کل حوز کوثر بانی دا خلق ولاڑی کنا نو ملائک راشی باز بطی لری کی ناغبو جدا زمان امتیان دی نو ارتبو ویلی شتا تا پتا نشتی جستا دا مرگ نباد دوی سکڑی ولو تا تا پتا نشتی نو پیغمبران نخبری گی دلی اعمالونا ها ودلته وی کنم ویچی سو پوری زو منو یو مالی دو حروس تبینیم خبر شد اِن تُعذِبُهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ کعذاب ورکیت دویتن یقیناً دوی بندگان دستان وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ وَكَبَخَنَكَ دویتن فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ نیقینا تزور ور حکمت والی یا اللہ کا عذاب ورکی نو سوک دن تبوس نیشی کولا او کب بخنکی ایو بخنم کولیش اللہ تدا خبر ریا دی یعنی اللہ کا بخنکی ایو نرم دی لہو دیر عیسیٰ علیہ السلام او یو حدیث کی رجی چی رسول اللہ علیہ وسلم پا دی آیت باندی سہر کڑے ہو دقیو آیت طولش پوی ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم دا سبا پیغمبر بیا داغنا بعد داغم الگرو دا قرآن سر جون تیرو جتیو آیت سہر پوری وی او تنگی گینا دالکی دیش جکلا قرآن سر سر جون تیر کی صحابہ کرام بیدہ گا طریقہ او دو سے پوری دنیکان و خلقو دا طریقہ دا او یو دا چیتا قرآن روالی او بیدہ کڑا سواری او بیدہ دیکھلا گرمی کئی
کله سټ غري کله ټوپي برابري کله موبایل له وباسي کله مسواک کله س اخر کې به زکیه ده لازم بیگچی اخر پویګی نه आवाज نشتی خسته تلاوت وسره نشتی ترجمه نشتی تفسیر نشتی مزر سنه والی ها القران من شی ویل روان ک دی سمز نشی غست نو داخل کی یقینی یقینی غریبانان دی کدا خبر یاد کی غریبا غنی دی چی روپیو پیسو سره نی ګره ها غریبا دی چی دین او علم وسره نی غریبا غدی نو سوال کوي چې الله دې دغه مالداری نصیب کی ازمکه او پټی او روپی پدار چا سری ده کافر سره مشتی او ځکه مخکې ما تاسو ته فرق چې د علم او د پیسو په منځ کې ذکر کوو نو دا چې پیسې الله خپل دوست لم ورکوي او دشمن لم ورکوي دنیا دواړو ته ملاوي دی شي خو علم ګوره صرف خپل دوست له ورکوي دشمن له نه ورکوي الله چې چاته علم ورکوي دا لوی برخې خاوند قال الله ويا الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم دا ورځ ده چې فایده به ورکوي رښتینو ته رښتیا وینا د هغوی یعنی رښتیا وي چا رښتیا وي عیسی علیه السلام رښتیا ویل دا د پیغمبرانو عادت دی دنیا او آخرت کې نو دا ورځ دی چې رښتینو له به رښتیا وینا فایده ورکوي یو تفسیر عبدالله بن عباس وی وایي معنی دا ده رښتینو نه مراد موحدین دي او رښتینی وینا هغه توحید دی ځکه چې په ویناګانو کې رښتینی وینا کومه ده توحید دی د الله یووالی نو موحدین له به په هغه ورځ توحید فایده ورکوي لهم جنات تجري من تحتها الأنهار دوی دپاره جنتونه دي چې بهیږي به لاندې د هغې نه ولي خالدین فيها ابدا همیشه به یې په هغې کې همیشه رضی الله عنهم ورضوا عنه راضي دی الله د دوی نه او راضي دي دوی د هغه نه ذلك الفوز العظيم دا كاميابي دلويا لله ملك السماوات والأرض وما فيهم خاص دا الله دا پارا باچاي دا اسمان وو دا زمكي دا وما فيهن او دا غسجب دي كدي وهو العزيز الحي وهو على كل شيء قدير او اغا پارشي باندي قدرت لرن كده اولنی آیت کی سی ویلو دی صورت پا اولنی آیت کی سی دی روائے لو گا سمتو دا وفو بالعقود لوزون پورا کی او منگوی دا صورت پا سر کی او پا آخری ایسا کی سی تڑونی دل تو بتاو سی تڑون پیدا کرو ایسا پیدا کرو تبی نجدی مصر خواه کی بیلو نا گورا دیجی کیوی ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا الله ربي وربكم چې بندگی د الله وکي چې رب زما دی رب ستاسو دی دا هغه لوزونو کې یو لوز دا دی کوم چې الله وی پوره کوي او هغه بندگی د الله نو د صورت په اوله کې د لوزونو د پوره کولو راته الله ویلي دي د صورت په اخره کې په هغه لوزونو کې یو لوز هغه ذکر شوی دی اوغه د الله بندگی پوه شو سورة الانعام
سورة الأنعام ده مكي سورة تي أو بديكي يوصل بينزش بيت آياتنا أو شل بديكي ركو غاني دي هجرتنا مخي نازل شوية ده مكي خيالهم ده أولاني سورة مكي راغة مخيلة نو سورة الأنعام في القرآن كي أولاني سورة مكي ده فاتحين بعد زكاة سورة فاتحة كم سورة تي مكي دي خب أي كي اختلاف تي سورة فاتحة كي سدي اختلاف تي مكي دي وكما دنين خراجح دي چه مكي دي خب دي كي اختلاف نيش تي ده اتفاقي مكي سورة تي ده مصحف كي چه كم ترتيب ده پاق اعتبار سر ده شپاقم نمبر سورة تي او باعتبار نزول ده پینزه پنزوستم سورة تي باعتبار نزول پینزه پنزوستم سورة تي حدیث کی رازی امام طبرانی روڑے عبداللہ بن مسعود وی وی سورة الانعام چا اللہ روڑے گو نو اویازر ملائک و سر ازمکی طرح کشیو دا جبریل علیہ السلام سر اویازر ملائک دا دی سورة تپر را کشیو او امام حاکم پا مستدرک کی روڑے جابر رضی اللہ عنہ وی وی کلی چی سورة الانعام راگے نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ وی او بیووی لقد شیع هذه السورة من الملائکت ما سد الافق دا دی اسمان دا دی سورة تنازلی دو سر دا اسمان ندمر ملائک رالو چی دا اسمان دا غاری طولدکی شیوی جی عرص بند شیوی جی اسی دی صورت کی خوبم کمالی کنی چاویا زر ملائک اسر رازی نو دی لائق بنی چی موتا ہو تکینو حوزان پی پوکو چی آخر دا اویا زر ملائک چی اسر رازی چی دی که اللہ سیوی بیچی دا غا شوق و جذبی دا مؤمن دا قرآن دا اول سر ناخر بوری چی آخر زمان دی رب ما تا سیوی لی دا ما تا استمخ کیو پیروی لیکن دا پیغامات تی دا اللہ رت ربنا رسالہ قرآن کی برای شی کنی زیب وزی اللہ ویلی چی ما پیغمبر توی چی تا دا رسالہ ورسوا او رسالات پیغامات ورسوا نو دا پیغامات تی میسیجو ندی لگا سنگ چیستا موبایل لکرن کرنی دا بازو کسان سر دا موبایل پروتی کنی او چی کرن او یو بس آگا کجومات کی او کارزی کی بسی اور اپرپے بسم رای شی چیر یا اللہ خیر جی چا بسی ویلی او یا کچھتا پا سائلنٹی لگولے وگا او خوزی گو گونتا گی یو دبا نزان لدلتا بسم یو اللہ شی چی گورا چا بسی ویلی او کی دی چی کلا دا خزی میسی جی کدا وڑوی بیا پسی خلے ونی دا پیغامات تی دا اللہ او چی سمر دا اللہ قدر استا پسی نکی دم ربستا پسینہ کی قدری دا اللہ دا دی پیغامات ہو دا کلام او زکر بازو بدائیوی سلفو پا وقت چی چا بدا تا پوسو گا نا چیر دا سنگ معلوم کو چی زمان دا دی قرآن سر سم رمینا دا نو بازو بہتا جواب ورکو بس سید کرن دا گا معلوم کرن اللہ سر دی سم رمینا دا ناغی پا اندازه دی قرآن سر امینه او دی قرآن سر چی سمر امینه نا پا دی اندازه دی دا اللہ سر امینه اگه دا خبری دا اللہ دی ناو یا زر ملائک دی صورت سر را گیدی او عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ما بدا خبر کولا وی که مشرکانو حقیقت او پاگوی باندی ردونا سوک ازدکول غواری نو آگا دی دا صورت ازدکی ازی صورت غلط موضوع یا مقصد چی دا ولو مقصد ذکر کو آگا دا توحید عقیده بیناول دی دا قیو مقصد دے گاٹ دا اول سر ناخر پوری دا توحید عقیده بکی اللہ سم بین کردی دا واضح او ما تا اس تیو خبر ذکر کردی و مکی مدنی کی مکی مکی صورت کی دا توحید عقیده بینی دا خبر دا مشرکانو سر نو دل تو سو گرا مسئلہ با دا عقیدی تفصیلاً بیانی
او د مشرکانو چې کوم شبهات دي دغې به جوابونه کیږي. په دې صورت کې الله هغه خلکو ته نصیحت کړی د کومو چې د قرآن نه مخ اړولی، پیغمبر له تسلی ورکړې ده او پیغمبر ته دا ویلي چې د مشرکانو نه مخ واړوه چې په تا والې او ستا په دعوو ته سر ونه کړي. دې امت باندې چې کوم احسانات الله کړي دي، غیر آیت کړي، بعض هغه څه چې الله حرام کړي دي د هغې وضاحت یې کړی دی، پکې د قرآن فضیلت پکې الله بیان کړی او د دین اسلام فضیلت پکې الله بیان کړی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله طول صفتنا د کمال خاص الله لردی. شروع د توحیدنا دا صورت یعنی مکمل توحید باره کې لګېدلې مشرکانو باندې رد. توحید د عقیدې زده کولو لپاره که دا صورت ته زده کړو، لوی مسلې د عقیدې به ته زده کړي. الذي خلق السماوات والأرض أغزات بيدا كريد أسماننا أزمكا وجعل الظلمات والنور أو بيدا كريد تيري ورنا. تيري دا قمراهي رنا دا هداية أو دا عام تيري دا بالله بيدا كريد أو رنا دا طول بكدلنا دا ټول پکې راځي. دغه شان رڼا د اسلام او تیارې د کفر د جهالت. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. بیا کسان چې کفر کړی دی د رب خپل سره برابر ګڼي. څو سره برابر ګڼي؟ مخلوق. دا ثم الذين كفروا دي کی تعجب دے، یعنی اللہ آغا ذات تے چی حمد طول دا غدے زمکہ اسمان آغا پیدا کری تیری اورانا آغا پیدا کری دا، نو سنگ دا کافران بیاد دی رب سر مخلوق شریک کئی. تعجب خبر ہے نا چی دی سر بھی او دا آغا سر دوی چی دے دا مخلوق شریک کئی. دا معنی دا هو الذي خلقكم من طين. خاص الله غزات تجي بلا كري تاسو دخطينا. ثم قضى أجلا بيفصل كري دنيتي دنيتي مراد مرق دي. واجل مسمى عيادا او نيت مقرر دا دا غسرا دا نيت دا قيامت تا نو نيتي دو دي. یو نیٹه دا مرگ دا دویم نیٹه دا قیامت. ثم انتم تمترون بیاهم تاسو شکوی، یعنی بیاهم تاسو قیامت کی شکوی براتلو کی. حالانکہ لاغیر پاری ہو مقرر وقت رازی با او چی اللہ ہوئی نو بیا خبر دا شکنا دا شکنا ہوا تا. وهو الله في السماوات وفي الأرض. أو غزات معبود دي باسمان أو بزمككي. أنا دلت معنى هذا. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. سورة الزخرف كبرازي. من سورة العمران باولك يقولوا في القرآن باز آيتنا متشابهات. احتمال دا دیرو معنو لری یو بگی دا دی. نو کم خلق چوئی چا اللہ حرزی کی دے اگوی دا دلیل پیش کئی نا اگوی دیسی ترجمہ کئی وہو اللہ فی السماوات والارد او آغا اللہ پا اسمانونو کیم دے و بزمکا کیم دے. حالا کہ دی ترجمہ دا او آغا اللہ معبود دے پا اسمانونو کی و بزمکا کی، یعنی بندگی پا اسمانونو کیم کی گی بزمکا کیم کی گی. خواہ نیسرہ ما تو جتاولا دا مانا سنگ رہ ہوئیستا نالتا بل ایتا وچی ما کم ہوئی سورت الزخرف کی او طریقہ دا دا چتا با متشابہ روالی محکم تبیویسی نو مسئلہ با واضح ایش. التا اگا واضح آیت کیا اللہ سے ویلی دی وہو اللذی
في السماء إله. قلت إله لو إله ستوي معبود توي بندقيكي نو هو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. أغا الله باسمانونو كيم بندقيكي بزمك كيم بندقيكي نو دعيتو مقشانت بوشي بوش نو معنى سشوا معبود دي باسمانونو كيم أو بزمك كيم بلدا قرآن ده قرآن سر تكره خوري نخوري كده نو الله الرحمن على عرش استوى. رحمن بكم زيده فعرش ده نو كدلت وسمن ده وايو چه الله بزمك كيم ده نو بيا خوري دي آيت و دا غايت تكره و را غيو بلس او چه كله صحيح تفسير رو باسي نو بيا بكسه تعروز نرازي. يعلم سركم وجهركم پویگی پپٹو استاسو پخکارو استاسو ويعلم ما تكسبون او پویگی پاغ سجتاسو اکوئی سرد دی دو دی زد تگورا وما تأتیم من آیت من آیات ربهم او نرازی دویتے ونخاد نخود رب دوینا الا كانوا عنها معرضین مگر دوی داغین مخڑون کی جلونے دمر سخشیوی دی چیونا خبهم اثر نکی. فقد کذبوا بالحق لما جاءهم بس یقینا دوی دروغ جن کو حق لرا ہر کل چراغ دوی تا حق نمراد قرآن و حدیث وحی. فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون نزرد شراب شيدويتا خبرنا دا عذاب دا هغا سجدوي باغي بوري توغي كي يا خبرنا جدا عذاب جدا ندي توغي بس بوري كي عذاب بوري رابشي قيامت بوري رابشي كهر يهوه دوی چی سب پوری ٹوگی کڑی دی داغی اگا ورز بمرایشی او اگا سب بمرایشی دوی بیوینی نا اللہوی دوی لبکار چی عبرت تا پخانو نوالی کن. اَلَمْ يَرَوْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِن قَبْلِهِمْ مِن قَرْن آیا نگوری دوی چی سمرت با کڑی دی منگ مخی دا دوی نقومون یا پیڑی مکنناهم فی الارد زیور کڑی و منگا غوی تا بز مککی ما لم نمكن لكم هاگا چیزین دے درکڑے منگتا ستا یعنی اگوی پا مال کے ادھی قریشو نزیاتو زمکہ و جیداد دا اگوی دیرو بیام اللہ تبا کڑی نتا سو دا اگوی نم کمزوری ہے. وارسلنا السماء علیہم مدرارا اور علی گلے و منگ باران پاغوی باندی پر لپسی السماء یعنی باران کلی چی دیسی ہوئی لیشی کنی چی منگ پی اسمان را لے گلو نو اسمان را لے گلو مطلب سے دی باران را لے گلو اسمان خون را لیگی گلو کنی اسمان را لیگی نا اسمان نا باران را لیگی. وجعلنا الانہار تجری من تحتیم او گرزولیوی منگولی چی بیدی بلان دی داغوینا داغوینا لان دی بیدی داغوی دا باغونونا داغوی دا زمکونا کورونونا دا مطلبی خواه کل سڑی دیسی ہوئی که نا وی داغ پلانو خوال ورغلو ماو دا اوبا داغوینا لان دی بیدی لان دی دیسی نیچا کوئی با اوبا نیستی اوبا تی لان دی روانی دیسی دا باز خبری دیسی چی دا پکار جی سڑی ذہن کی پخی کی نی چی کلم قرآن کی دیسی تکی رایشی چی تبی پوئی کی سرد دی دی دمر مزو. فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ نو تباکر المنگا غوی پا سبب دا گناونو دا غوی وَأَنشَأْنَا مِن بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ اور پیدا کر المنگ رستو دا غوی نقومن نور نو دوی لئے عبرت اگست بکار جی ہاں نو یو مطالبہ دا دوی دادا دا مشرکانو چی
دا قرآن تا تا لکلی شوی ولی ندرکڑی کی گی تا پا یاد ولی بینی او تا سا خبر دا او چی نیمانی یو دے سا سن سا بانی خو جوڑی نو دا تا پا پانو کی راولا لکه سنگ چی موسیٰ علیہ السلام پا تختو کی راولا ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس او كنازل كلوي من كتابا دي كتاب فكاغزونو كي فلمسوه بايديهم او مسكلوي دويا غفلا شنو اخفلوا لقال الذين كفروا خام خاويلي بويا غكسانو جي كفر كلوي إن هذا إلا سحر مبين ندي دا مگر جادو دي اخكارا بيد لم نمانا اللاوي كزي در ولي غمون بقا غزونو كي نو دا دوم رزديان و عناديان دي چي بياهم دا خبرها نمني وقالوا لولا أنزل عليه ملك أويدو يولي نشي يا ولي ننازل وليكيكي بدبان دي ملايك هذا دا غوي دا مطلب دا غطا غوي تا مسألة وجي كلا بيوي دي بخبل ولي بملايكو كي نده كلا وي دا دسر ملايك ولي نرازي لكو دلتا چوي يعني دسر ملايك ولي نرازي چه منگو يهري دا غم ملايك منگ تزان ولي نخكارا كي دا طول آغا خبری دي دا آغا چا دي چا آغا غالة الله حكاماته تا نيك دي تا تيار نجي نو كلا يو كلا بلا وز مخ كيوي چه دا قرآن پس كيوي پا تختو پا پانو كيوي نو وز وي چه ملائكو سر ولي نرازي نو كلا يو تا وي چه تا پخبل ولي پا ملائكو كي نيتا پا انسانانو كي سنگ رالي ولو أنزلنا ملكا أو كمان نازل كون أو كمان نازل كون ملائك لقضي الأمر هام خاف سلب وشد كارد دوي ثم لا ينظرون بأب دوي تمهلت نور كريكيجي يعني دام دالا رحم دي چه دا ملائك رونا لگل ولي زكا ملائك رولي كي بيا موقس شوا ختم شوا كده ونمنل باقي بس اسم دست عذاب رازي دا خبر كم زكي تيرا شوا كم زكي سورة البقرة كي سورة المائدة كي آخری مخ كي كلا چه دا غوية دا دسترخان باس كي دو ما ننزل الملائكة إلا بالحق قرآن ببلز كلا دا يولي سورة الحجر كي وما كانوا إذا منظرين اللاوي چه ما ملائك را ولي غل كنا بيا غوري منك تيم نور كو بيا غوري دا اس قمقلان دي اللا في رحم كي دا اللا رحم داري چه موقو لور كي او دوی دغه موقع نه غواړي نه مطالبه دي زموږ پوره شي ها ولو جعلناه ملكا او کچرت ګرځولې وې منګه دا رسول ملائک یا او کچرت منګ د سره ملائک را لېګلې ځکه دې دوه تفسیر دي یو دا دی چې دوی دا وی چې دا پیغمبر په انسانانو کې ولې دی دې دې بچا کې وې په ملائکو کې او دویم دا چې د سره ملائک ولی ناراضي نو دلته الله وی کما دې ملک ګرځولې دې لجعلنا رجلا خامخا ګرځولې به منګاګه سړې سړې په شکل کې براغلې کلا چرته موږ ته ملائک را لېګلې د دین د بیانولو لپاره نو په اصلي شکل کې به را لېګلې اوس کې به را لېګل سړې په شکل کې نو خو بیا دوی ته ځاخه جوړه شو نزكوي وللبسنا عليهم ما يلبسون او خامقا قد وڈوا لے برا وستے وے منگ پا دوی باندے حقا چی وست دوی شکی یا دوی پا کی قد وڈ دی بیا با پا دوی قصہ قد وڈا شے چی دا سنگ ملائک تی دے خود انسانانو پا شکل کی دے او دے دا خوراکو لکی او دے دا بچی ولی دی چی دا بلازم کی دے دا دین بغیر آگا منگ تا دین نیشو بیانه ولی نو در دوی کم قلتی آده او خیارتوب خدا ده چی سڑه پا دی خبر پوشی چی دی که اللہ حکمتو چی منگ تی پیغمبر پا انسانانو کرا ولی گو منگ اینو
وعدي کړي دي ستړي شوي دي تګي شوي دي وګي شوي دي ير پر اغلي دا مرګ پر اغلي دي نو مونږ تي دي نيز دغه جوس ملائکه کې ملائکه جدا مخلوق ته مونږ جدا مخلوق ولقد استهزئ برسل من قبلك او يقين او يقينا توغي کړي شوي دي پډي رسولانو پوری مخکستان فحاق بالذين سخروا منهم نراغير كرل آغا كسانو لرا چه توغي كولي ددوينا ما كانوا به يستهزئون آغا سا چه آغوي بور پوري توغي كولي فسه پوري توغي كولي عذاب پوري لكن دلتا اللو راغيري كرنو عذاب راغيري قل سيرو في الأرض توايا وغرزي پزمكا كي ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين بأوغري تسنقوا أنجام دا تكذب كونكو حق لرا سمرا مهربان يا رب دي او دلي دمرا خبرنا بعد سحجت باتي ده ها بار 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 وي لا عرشي وغري وغرزي تپوسو كي قرآن و پیغمبران و علماء اچھی دین بعدو بیو سڑے ہوئی سو و یرن و منگ نپوئی ازکا سن اشنا خبر امام حسن بصری کڑی دا وی روپی پا دی دا نک دا سوکا ندا وی پا دی معلوم ایدا سے چی اصلی دا کدی سی دے او چی ردین و تو ہوئے یرب سو و یونو زمانگ دی زین کی نکینے چا جب پیڑا دا او دا چا عمر ډیر دی او چا نظر کمزور دی چا ذهن کمزور دی چا ته مسلې ډیرې دي دا ټولې مسلې کله راشي چې کله د دین خبره راشي او چې دنیاوي کې ورته څوک ووایي چې یاره دا ږیره دي سپینه ده مزدوري لري څنګه بوځو سبا لې بله تور رنګ ورکړی داسې سم دي توره چرګې خوله کې نیولي خو چې اوس سړی کار له بوځي سړی څه له بوځي کار په کار دی دا خو زه ورته بوډا ښکاره شوم د دې داسې چې په ویښتو کې یو څو سپین دي راشه دا سپین پټ که چې ما اوس بوځي او په دین کې په زوره دی دا سپین را ښکاره کوي چې دا دینداري زموږ نه کمه شي لگا او زموږ لږ په ملا دړي او لږ په خپو دړي او لږ چې دی عمر دی او لږ خوب دی او لږ چې دا دومره وزرونه راټول دي دپاره چې شیخ صاحب اے مولوی صاحب اے مولانا صاحب موږ سره لږ گزارو که موږ دې کې کمزور یو او د دنیا دپاره دغه حال یې ما چې کوم وو سپینګیري به د ځان نه څه جوړ کړی سپینګیري د ځان نه هلګ جوړ کړی نو ته خو بیا هم وپېژنې چې رواني پته لګي زنګوناري کمزوري بلای ټیټی خو کوشش دا کوي چې زاله ښکاره شوی چې را دنیا راباندې بنده نه شوی كم زي قلت لهم قل سيرو في نو ما داوي كنا چكور الله دور حجتونا قائم كريد بدي كي غمان سر سنشت چه قامت بروزي الله تهوه چه الله ما تدا مسألة وطبع سوى الله ته اسو منشت هر سوى زهدي هر سپا دي نو كسوكم الله را گير كو نو ندي ملامتا كي مگر خفل زان دابر دكمي قل لمن ما في السماوات والأرض توايا دا چا دا پار دا اختیار دا غس چا اسمانون او زمكا كيلي دا توحيد پا مسألة پوا كي ويسي تدخل دي تبقوشو كا قل لله توايا خاص الله لردي كتب على نفسي الرحمة لازم کړی دی هغه په خپل نفس باندې رحم کول دا د خوشحالۍ آیت یعنی الله مالک د ځمکو د اسمانونو دی او په ځان رحم کول لازم کړی دی او هغه حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی ان الله لما خلق الخلق کله چې الله د مخلوق پیدا کو کتب کتابا یو کتاب ولیکو عنده فوق العرش او كتاب ده الله سرده عنده ده غسر ده فوق العرش بعرش ده پاس الزور مولولي وركو
دلیل چې الله بره دی اوس کومنګ د آیت کې د ترجمه کړي وي چې الله پس زمکه کیم د اسمانونو کیم دی نو د دې حدیث سره ټکراو کړو قرآن او حدیث باندې بغیر د استاد نه پویده ګراندي لازم به